خبر نه د ګور داړون حقیقت ته د باز خلق زونو کې بلا منافقت ته ها هغه خبره بیا درو خبر نه د ګور داړون حقیقت ته د باز خلق زلونو کې بلا منافقت ته نه تخې نه زخ يم نه دی خو ناغه خ بساغه سړې خده چې د چا سره دولت ته یوازې خو یو تنې چې د زړه له درده جاړې دا زړونه ماتول خو د دې ښکلو زوړ عدت دی پوهېږو چې سوځېږو خو په زوره پې ځان سیزو پوهېږو چې سوځېږو خو په زوره پې ځان سیزو په مونږ عاشقانو کې چې دا څه مصیبت دی او خون د ورځې سل ځله د یار عشق مرګ غواړي نو چا کړې د چا په عشق دومره صداقت دی یو ورکوټې نظم دی زوړه چې ګوره د ختم نبوت عقیده د مسلمان دا د ایمان حصہ ده چې پس نبی له محمد نشتا دا د ثابت د قرآن حصہ ده دی عقیده باندې ایمان د امت دی عقیده باندې روان د امت دی عقیده باندې قربان د امت خیر دې که سخت وي برداشت به کومون که لوږه تنده وي برداشت به کومون خو چې ګستاخ د پاک رسول پیدا شي نو دا زمون برداشت کیدلی نه شي د زنانو په شانتې کور کې کینو نه ګوره دا مونږ نه کیدلی نه شي مونږ اول هم ویلي اوس هم وایو چې د ګستاخ دپاره خو چې ګستاخ د پاک رسول پیدا شي نو دا زمونږ برداشت کیدلی نه شي د زنانو په شانتې کور کې کینو نه ګوره دا مونږ نه کیدلی نه شي مونږ اول هم ویلي اوس هم وایو چې د ګستاخ دپاره یو د سزا سرور لزر کوه د تنه جدا سرور لزر کوه د تنه جدا غیر که هر څومره ګستاخان پیدا کی بیا ورنه ښه ساز و سامان پیدا کی خو زما رب ګورې جبار ذات دی خو زما رب ګورې قهار ذات دی یا علم الدین او یا قادری پیدا کی چې سر د تن نه ورله وغورځوي ورله خالد غوندې غازی پیدا کی زنده‌باد چې سر د تن نه ورله وغورځوي ورله خالد غوندې غازی پیدا کی نن دا غونه یو تپوس کومه دې عقیده باندې ته چا پوهی کړې چې پارځې کې سپکاوې کوي ته نو ته هم دغه یو ملا پوهی کړې چې کومه غیرو جوړه کړې ورله خون به یې دغه اصله ماتوم په شاعرۍ کې چې ملا به دیادی په شاعرۍ کې به یې خوله ماتوم دلته کې امن هیڅ اروړې نه دی خو چې روړي دلته جنګونه روړي غمازې ډېر څه په هنر روانوي د پاکې خاورې له بمونه روړي خو نن تپوس د مسلمان او خاص پښتونه کومه د ماشومانو عزتونو سره لوبې کېږي د پښتنو د غیرتونو سره لوبې کېږي نه دا چمن محفوظ دی نه خو یې ګلونه محفوظ نه مدرسې محفوظ دي نه خو مکتبونه محفوظ بل ورسا د انبیا پسې خبرې کېږي هم سپکاوې کړي ملا پسې خبرې کېږي د ټولو غټه ناروا دغه بیخي شوې ده د خوږ نبي په شان کې سوزل ګستاخي شوې ده د ټولو غټه ناروا دغه بیخي شوې ده د خوږ نبي په شان کې سوزل ګستاخي شوې ده غیر خدا وایي مسلمان دی تشته خولې مسلمان ضمیر یې مړ دی نه نور رشته دی په ده کې ایمان او دا منمه چې یوازې یو انسان یم زه او دا منمه چې کمزورې مسلمان یم زه خو داسې نه د دې وطن کې مسلمان هم شته دی د دې وطن په دغه خلکو کې ایمان هم شته دی کبیره خون ګورې مرخته د مولا کومه که مینه کړم د محمد رسول الله کومه په هر غزل کې خستاینه د مولا کومه نه داسې نه ده چې بیر زه د چا کومه کسر مې درومې خو خبره خصفا کومه نن د دې ځای نه دې ګستاخو ته وینا کومه چې د محمد یا ربي په عشق کې داسې مس یم که مې په دار خیځې نو خیځوه که رانه سر وهي نو وهته که مې په دار خیځې نو خیځوه که رانه سر وهي نو وهته که مې یو سل ځله ټوټې ټوټې کې خو د نبي په شان قربان یم زه او د نبي په شان قربان یم زه نه پس نبي له محمد نشته نه پس نبي له محمد نشته ډېره ډېره